امامتي ا دی نو چې بل څوک نه وي او کای ور سره د ډیوټي وي او د پین شټ وي بالکل کیږي ور سره پکار دا چې پین شټ باندې یا صادر واچي یا دغه شان خو کوي نوم خیر ده کېدی شي ځکه هغه د ډیوټۍ سره تعلق ساتي او که دغه شان وي چې د پوه خلکو په کې وي مقتدیانو کې او د پین شټ سره مخکې کېږي نو بیا دغه خلکو له ورپسې مونځ نه لري پکار کم از کم بیا والله خو په سفر کې داسې راشي نو که بنده مجبوري وي او یو ولي وګوري امام ته نو بیا دې ورپسې نیت وتړي عموما بعضې خلک هسې مخکې شي نور وروستو خلک وي نو خیر ده بنده ځان له بله جمع وکړي د خدمت والا او د ملګرو د طرف نه ټولو معتکفینو ته را څومره خلک چې دلته راغلي دي هغې ته وایي دا گزارش دی چې که معتکفینو حضراتو په میلمستیا کې او خدمت کې څه کمی راغلی وي یا هغې ته څه تکلیف رسېدلی وي یا د هغې زړه خفه شوی نو ټول خدمت والا چې دی نو هغه د هغې نه معافي غواړي نو مونږ هم هغې ته به دا وو چې که تاسو ته هم زمونږ نه د معتکفینو نه څه تکلیف رسېدلی نو مونږ هم په هغې معافي غواړو یو بل د الله دپاره مونږ ټولو معاف کړی دی انشاءالله څه خبره داسې نشته دا چې دلته الحمدلله دا خدمت ډېر کېږي نو دا د الله لوی فضل دی خو دا هم ده چې زه دوام د نورو علماو د پیرانو نه ډېره دې خدمت والاو ته کوم ښه نو دی ته دومره دعا کوم چې هغه یې دومره ډېر کړل الحمدلله چې څومره تاسو ډېرېږئ دومره در سره هغه هم ډېرېږي نو دغه وجه هم ده مونږ په یو ساعته کې ټولې دعاګانې کوو او لوی کار کوي د پخلي والا ته وګورئ روزانه ما ته نشته اندازه چې څومره دیګونه وي څومره پخلی وي د یو خیرات چې دی نو دی چېرته ورشي نو دومره د دنیا خلک بوزي او ډېر ګرانه وي ورته او دا هره شپه یو خیرات وي او پېشمني ځان له بیا لوی خیرات وي هغه ډېر په مینه باندې او دا ستاسو علم کې وي چې دی د دې عوض او پیسې نه دي اغوستي نه یو کال یې نه دي اغوستي لسم کال وي دی هغه بله ورځې وي او وي مونږ دی کې هه لسم کال دی د پخلي والا ها البته الټه مال هم هو پېشمني کې کورنی پای او د هغې چای او څه خپل دغې دي هغه زه د دی له وجه شروع کړم نو ډېر ټول خپل خپل خدمت کوي ټول الله خوشحاله کړي په تنور کې به ومو بعضې ملګرو چې کوم کوو مزدوري نو هغه هم ډېره معمولي اغوستې ده او چې دا کوم ورسره سالکي نو هغه هم ډېر خدمت کړی دی یا دا پورته خدمت ټول خدمتونه ډېر لوی شوي دي الله دې قبول کړي وایي د اختر مونځ بغیر د عذر مسجد کې کول څه حکم دی لکه اوبه رانړې وی اوبر نه مال اختر موزه بغیر د عذر مسجد کې کول څه حکم دی عذر مطلب څه دی عیدګاه نشته نو خود به اختر موز بیا په جومات کې کېږي نو اتفاق نه راځي نو خود به کېږي مونږ خو چاته وو نه چې راشئ خو خانقاه جوړه شوه دا د کلي نه بهر ده نو که چېرې د کلي جوماتونو کې هغه یې ورکړه چوټي چې هلته ځئ نو د عیدګاه هغه ثواب به وړي خو نه کېږي ډېره په ګرانه کېږي کومو کلو کې چې ده نو دا ډېر ښه ترتیب دی ښه د عیدګاه ترتیب ډېر ښه دی زمونږ استاد محترم مولانا شیر علی شاه صاحب رحمۃ اللہ علیہ دا کوډی نه دلته کې د دې موټروے په غاړه باندې یو میرا ده هغې ته به راته نو مصري باندې میرا ده هغې ته به موز له راته ما ته شی صاحب جی رحمۃ اللہ علیہ ویلی وی زمونږ خپل خیال و چې شاه منصور کې شروع کوو خو اتفاق ونه شو بیا د صلات تسبیح فضیلت ډیر زیات دی حدیث کې راځي نبی علیہ السلام عباس صاحب ته وایي که روزانه که هفته که میاشت کې که کال کې چې نی عباس زما ترو
بیا پټول عمر کې اوزل وکا رمضان نه غیر رمضان کې هم دای فضیلت ډېر ده الله دې را پیدا کړي د دغه ترزو بې درکه شوی دی نو انا لله و انا الیه راجعون درې سوه دیارلس ځله وایي وی حضرت جی ما خوب لیدلی و چې وام زه مدینه کې د نبی علیه الصلات وسلام روزه مبارکې ته دننه تلی یم او ما سره خپل استاد محترم دی مولانا امجد صاحب زموږ دلته کې یو سالک عالم دی او جی مونږ هلته کې د نبی علیه السلام قبر مبارک سره ځای خالی ولیدو نو ما د هغوی نه تپوس وکړه چې دا ځای د چا دی نو هغوی راته وویل چې دا د زما یې وویل چې دا ځای دی یعنی تاسو یې یاد کړئ بیا مونږ د هغه ځای خادم نور هم دننه بوتلو او ډیر سیزونه یې راته وښودل خوب ښه دی الله دې زما لپاره ومحو د سنتو د احیا او د برکاتو او د بشاراتو خوب وګرځوي او ستاسو لپاره دې هم الله ښه کړي او بیگا مراقبه په حالت کې راته تاسو په غصه کې وویل چې مړه زه د الله تعالی نه دنیا غواړم چې ته ترینه دنیا غواړې نو ټیک شو بس وې تا راته مراقبه کې په غصه کې وویل چې دا ته ولې داسې کوې مړه زه د الله نه دنیا غواړم چې ته ترې دنیا غواړې او مراقبه مې کوله او دا ستاسو د اواز راباندې ولګېدو نو تش د دنیا سوال خو نه دی ښه که نه دا ما ځکه تا ته په مراقبه کې غصه شو دنیا به څه کوو بیا دنیا سره به څه کوو دا څومره چې تاسو وینئ دا نوره اطمینان سکون خوند رنګ د خپلو ټولو ملګرو مینو نیکخواو سره نو دا د دنیا خوند نه دی دا د دین خوند دی دا روحاني خوند دی دارې الله د دې ټولو دنیادارو دا خوند نصیب کړي هغوی ته هم دعا کوئ چې هدایت ورته وشي لکه غریبانان په یو مرض کې مبتلا دي چې څوک داسې مجالسو ته نه دي هغه یو مرض کې مبتلا دي بیماران دي د پیسو یو مرض لګېدلی دی ورته د دې د وجې د هغې دپاره د صحت سوال کوي چې الله تعالی یې د دې مرض نه ښه کړي دعا به کوم د امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ تعلق د کومې سلسلې سره نو هغه وخت خدا سلسلې نه وې خو د امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ تعلق د امام جعفر صادق صاحب رحمۃ اللہ علیہ سره او هغه زمونږ د نقشبندی سلسلې په مشرانو کې هغه دی دا دویم دریم نوم یې چې دی تابعینو کې دا د هغه دی د سنت مطابق کپڑے چې دي نو هغه دا دي چې ساده وي نو بس دغه کپڑے دي زمونږ مشرانو هم دکه کپڑے یادی چې دا ترخذو کپڑے دي دا د سنت کپڑے دي باقی په کپڑو کې نور څه نشته دوره ده چې داسې کپڑے نه دي په کار چې هغه د غیرو سره مشابهت لري یا ډېرې بې انتها تنګې وي او یا داسې وي چې هغه د رنګ بدل وي لکه د زنانو په شان رنګونه وي نو دغې نه لږ احتراس پکار دی اصلاح نفس او د اتباع سنت لپاره مکتبې والا ته وایي هغوی به درله کتابونه ښیي بیا په هغې کې ګورئ نقشبندي او دیوبندي حضراتو کتابونه ګورئ سرسایہ فطرانہ رقم خانقاہ لنگر میں استعمال کرنا جائز ہے کیدے شوئی بالکل خدا سے کوئی چی اول گو رخ پلخ پلوانو کی چوی نو آغا سرسایا غیل ورکوی جزان چی فکیران کم بی دا کور بنیانو لے مور کوئی چی رچا سرسایا بی بل چا لے ورکوی دا کور نبا ہر چوی او دا ہر چا ورکوی کدا غینا علاوی نم خیر دے یوازی سرسایا نا دا نورم بلا مدون دی خیر دے پا غی کی ورکوی بعض ایدو منگ الحمدللہ بعض احباب دی پزانی ماہانا خپلی اندی پانچ ہزار دس ہزار دس دی پانچ ہزار دی دس ہزار بیس ہزار دی دس اشتے چی اگئی اگا مستقل ورکی دس ہزار خودیر دی او بش انشاءاللہ او بش بس شانی ورود خود ما بخیل بر زمانگا دا یو سالک زمانگا دا سعادت چی دے اگر تاو سر دلائل خیرات پاول اجازت اگر دا کی تاو ستووی چی دای دا غی معشومی اگر واقعی بیان کلا او دلائل خیرات کی پاول کشتے
او مام چرته بیانونو کې ویلې ده د سوالاتي دوري سوالاتي بیر دا غيو بیان ماته زکه چې چرته ورشم نو ماته پته ولګي زه موبایل نه است نو ماته علماء وایي چې سوالاتي بیر کې مونته اجازه تر کا یا عوام وایي ډیر علاقو ته لړم نو درودی بیر ډیر مشهور شوی ده بالکل او اجازه ته بس ده ګورو د موږ نه وروسته به بیا انشاءالله سه هغه بیان کړو.